هر ورځ په کابل ښار کې د لارو او سړکونو بندیدل د پام وړ خبر ده. دغه د لارو بندیدل د ورځې په پای کې لا پسې زیاتیږي. دا د کابل ښار یو مرکزي واټ دی او د ښاري موټرو یو تمځای یادیږي. ماښامي خلک په ډېره سختۍ سره کولی شي چې ښاري بسونه ومومي. دغه خلک چې ښاري بسونو ته په انتظار کې ستړي دي بېلابېلې څرګندونې لري. 1400 اراده ملی بس د پیک کار میکرد، کنترول بود، بازخواست بود، تفتیش بود. اول ملی بس ها اونجا استاد است. اگر ملی بس ها کار کردن نمیتونه، باید از سکتور خصوصی بدهش که امروز فریاد مردم به نبر آمده. ازگاه خیلی معلوم نیست، یک روز ببینی جست، یک روز بالا، یک روز پایان است. اول خود ای چرده مخ دیر لره دکنه او بیروبار زیاد تای او من موتر نپیدا کیگی. دلتا بس بلکل پاتا نلگی چه من کم زینا موتر تا ورس فرشو. غیر درواز دیگه موتر پیدا نمیشه. تکسی را که میگن تا کارت پروانه 200 رو میگه که بیا که برو. لدی سره د کابل ولایت امنیه قمندان وایي چې ښاري موټرو ته یې د منظمو تمځایونو د جوړولو لپاره له کابل ښاروالۍ سره خبرې کړي دي. در رابطه با تدابیر امنیت و ازدگاهی که برای مسافرین تعیین شوه، شما شاهد بوده که با همکاری ښاروالۍ پروگرام های مجدد است. ما امیدوار هستیم که مشکلات برطرف شود. د کابل ښار په واټونو او سړکونو کې ګڼه ګوڼه او د لارو او سړکونو بندیدل لا څو کلونو راهیسې روان دي، خو کابل ښاریان په دې باور دي چې په وروستي کال کې دغه ستونزه ورځ تر بلې لا پسې زیاته شوې ده. سره له دې چې په کابل ښار کې یو شمېر سړکونه لا هم بیا نه دي رغول شوي، د ښار په مرکز کې یو شمېر لارې سړکونه د بهرنیو او کورنیو ادارو لخوا د هغه څه له امله چې امنیتي تدابیر بلل کېږي تړل شوي دي. تر دې وړاندې ولسمشر کرزي حکم کړی و چې د دغو ادارو لخوا ایښوول شوې موانع دې پورته کړل شي، خو ویل کېږي چې د ولسمشر دغه حکم لا هم نه دی عملي شوی.